اتمر هم خبرې پیل کړې. د دومره ځنډ وروسته اتمر تازه څه ویلي دي؟ ویډیو پوره وګورئ، ځکه چې په اخره کې ستاسو نظرونه مې هم اخیستي دي. د طالبانو له لورې په ملګرو ملتونو کې په ټینګار سره د افغانستان د استازولۍ د چوکۍ غوښتلو بسنه ونه کړه چې ملګري ملتونه ورته دا حق ورکړي. په ملګرو ملتونو کې طالبانو ته د افغانستان د استازولۍ نه ورکول د طالبانو د حکومت د رسمیت پیژندلې هیلې یو څه پیکه کړي دي. مګر ملګرو ملتونو په خپله پرېکړه لیک کې یادونه کړې وه چې د اوس لپاره به طالبانو ته د افغانستان د استازولۍ څوکۍ نه ورکول کېږي، یعنی کېدای شي څه وخت وروسته ورکړل شي. چې دغه خبر بیا د افغان سیاستوالو له لورې بېلابېل غبرګونونه خپل کړل، چې له دوی څخه یې یو هم د افغانستان د پخواني حکومت د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر و. اتمر په خپل غبرګون کې ویلي دي چې د دولتونو په ټولنه کې د طالبانو حضور ملي او بین المللي مشروعیت ته اړتیا لري. یوازې اتمر نه دی چې طالبانو ته د نړیوالې ټولنې د یوه فعال غړي کېدو لپاره د ملي او نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو سپارښتنه کوي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي هم تېره ورځ په یوه مرکه کې وویل چې د طالبانو حکومت داخلي مشروعیت ته اړتیا لري او دوی کولی شي چې د دې لپاره حداقل یوه لویه جرګه جوړه کړي. په داسې حال کې چې په کور دننه او بیرون په طالبانو غږ کېږي چې داخلي مشروعیت ترلاسه کړئ، خو طالبان په ټینګار سره وایي چې حکومت نیول په لسو ورځو کې ښایي چې خلک ورسره وو. دوی حکومت د خلکو په ملاتړ نیولی دی. خوشونونکي بیا وایي چې دا یو بل بحث دی. د پخواني حکومت د سقوط سبب د هغوی فساد او نړیوالو ځواکونو وتل وو. دا په خلکو پورې اړه نه لري. له خلکو سره د طالبانو چلند معلوم دی. کله چې طالبان راغلل په جلال آباد کې سو افغانان په دې تور په مرمۍ وویشتل چې درې رنګه ملي بیرغ یې پورته کړی وو. خو یوه طالب چې د پاکستان بیرغ کته کړ، هغه طالبانو سمدلاسه گرفتار کړ. درنو لیدونکو، د ویډیو تر پایه اوسیدلو مو ډیره زیاته مننه. اوس هم تاسو د ګڼ شمېر افغانانو کومنټونه ګورئ چې زموږ ویډیوګانې کتلې دي او په اړه خپل نظریات راسره په کومنټونو کې شریک کړي دي. تاسو هم خپل نظریات راسره شریک کړئ، زه هم په نورو ویډیوګانو کې نشروم. تر بلې ویډیو ښه وخت اخلي.